ستا برکت دې بې وسۍ ډمې، ستا برکت دې بې وسۍ ډمې، تنګ یم له خپلې زندګۍ ډمې. زما دا خړ څادر له ځانه تاو کا، زما دا خړ څادر له ځانه تاو کا، زما دا خړ څادر له ځانه تاو کړه وبخه، نه لرم روپۍ ډمې. زما دا خړ څادر له ځانه تاو که وبخه، نه لرم روپۍ ډمې. زما په هر ارمان دې لوبې وکړې، زما په هر ارمان دې لوبې وکړې، توف او لعنت شه په تا سپۍ ډمې. بیا ووایه زما په هر ارمان دې لوبې وکړې، توف او لعنت شه په تا سپۍ ډمې. تا به لمدې زلفې را څنډ وهلې، تا به لمدې زلفې را څنډ وهلې، او ما به چغه کړه چې وای ډمې. تا به لمدې زلفې را څنډ وهلې، او ما به چغه کړه چې وای ډمې. خواهش پرستو دې وزرې پرې کړې، خواهش پرستو دې وزرې پرې کړې، شوې د هوس د بڼ مرغۍ ډمې. دا ننګو سرخي دې اور لګوي، دا ننګو سرخي دې اور لګوي، رڼا کوي لکه سپوږمۍ ډمې. د خپل اجل ازار دې ولې اخلي، د خپل اجل ازار دې ولې اخلي، سترګو ته مه کوه لکۍ ډمې. ستا برکت دې بې وسۍ ډمې، تنګ یم له خپلې زندګۍ ډمې. سلامونه، ادب، احترامات. په دې هیله چې روغ و جوړ به یې. د باندر خوږې سرسبزه او د مینې خلوص نه ډکو خلکو وطن ته راغلي. دا د سپینې ژۍ څوکه ده. زاید شینه، رحمان ګل بیتاب، څوک؟ عظیم وفا، ګڼ ملګري نور هم را سره دي. رحمان ګل بیتاب هم را سره دی، خو په سر کې شینا نه څه شعرونه اورو. د ملګرو غوښتنه وه او د دې مازدیګر نه به زه هیله مند یم تاسو هم خوند اخلئ، ځکه ماحول ټول شاعرانه دی. د کیمرې برخه کې د خپل ګران ملګري نوم به یې شینا واخلي، بشیر ارمان. بشیر ارمان نه هم مننه کوو. شینا صاحب راځئ نو خپل غزل یا انتخاب واوروئ. ښه، مننه شینواره صاحب. زه هم مینوالو ته یو څو بیتونه وایم. او ستا په لټه ورځ او شپه په ښار کې ګرځم، ستا په لټه ورځ او شپه په ښار کې ګرځم، دروازه په دروازه په ښار کې ګرځم. خړه خولې خړ څادر مې په سر کړی، خړه خولې خړ څادر مې په سر کړی. مننه. خړه خولې خړ څادر مې په سر کړی، کلیوال سټایل کې ساده په ښار کې ګرځم. دا بیا ووایه. خړه خولې خړ څادر مې په سر کړی، کلیوال سټایل کې ساده په ښار کې ګرځم. شنه بنګړي او تور رانجخو مې پیدا کړل، شنه بنګړي او تور رانجخو مې پیدا کړم، و پیدا کړل ورته اخلم دنداسه په ښار کې ګرځم. او خپل مور په دعاګانو باندې رنګ یم، خپل مور په دعاګانو باندې رنګ یم، ځکه دغسې ډاډه په ښار کې ګرځم. اوس غزل دی که نه، چې د لوږې مړه دي له غربته مړه دي، له لوږې مړه دي له غربته مړه دي، له لوږې مړه دي له غربته مړه دي، بهر ته تللي څه بې پته مړه دي. یوه مورکۍ ورسره دوه بچوړي، یوه مورکۍ ورسره دوه بچوړي، یوه مورکۍ ورسره دوه بچوړي، د پروني باران له شړکه مړه دي. ای جنګ ورک شي بېګا څو ماشومان، ای جنګ ورک شي بېګا څو ماشومان، د میندو غېږ کې له هیبته مړه دي. په خپلو ګوتو مې خښ کړي که نه، په خپلو ګوتو مې خښ کړي که نه، په خپلو ګوتو مې خښ کړي که نه، خپل ارمانونه مې بېشکه مړه دي. څنګه په خپلو
ګوتو مې خښ کړي کنه خپل ارمانونه مې بېشکه مړه دي هلته په ښار کې بیا چاودنه شوې هلته په ښار کې بیا چاودنه شوې یو څو خواران پکې په ټکه مړه دي دلته دا خلک دي نفرت وژلي دلته دا خلک دي نفرت وژلي دلته دا خلک محبت مړه دي او پښتنو هسې خپل ضمیر بایللی پښتنو هسې خپل ضمیر بایللی پښتانه مخکې له قیامته مړه دي زاهده دا یاران خو داسې نه وو زاهده دا یاران خو داسې نه وو دا هسې نه دي نادرکه مړه دي د لوږې مړه دي له غربته مړه دي بهر ته تللي څه بې پته مړه دي ډیره مننه خوشاله اوسېږي قدرمنو د ماحول ځکه شاعرانه دی دا مخې ته چې کوم بوټي ګورئ دا د شینشوبو دي او د دوی یو قسم خوشبويي بیخي هغه فضا یې تر ورنه کړې ده بیتاب صاحب ته وخت ورکو بیتاب صاحب راځه څه به شریکې اول سر کې تاسو ته سلامونه ټولو لیدونکو ته دا سیمه ډیره ښایسته ده په سر کې یو څو بیتونه چې بې ټوپکه ورته ځان نیمګړی ښکاري بې ټوپکه ورته ځان نیمګړی ښکاري پښتنو کې چې زلمی شي لیونی شي دا ناخوالې او غمونه دومره ډیر دي دا ناخوالې او غمونه دومره ډیر دي رحمان ګل پکې کېدی شي لیونی شي بیا یو څو بیتونه دي چې ما چې ویل چې ما نه ورکه لاره ده نو میا او د مولا نه ورکه لاره ده چې ما نه ورکه لاره ده میا او د مولا نه ورکه لاره ده مخکې به یو ما نه لاره ورکه وه مخکې به یو ما نه لاره ورکه وه اوس خو د هر چا نه ورکه لاره ده ستانه پکې کله لاره ورکه شوه ما نه خو پخوا نه ورکه لاره ده ستانه پکې کله لاره ورکه شوه ما نه خو پخوا نه ورکه لاره ده دلته د بلا شپې ځکه ډېرې شوې دلته د بلا نه ورکه لاره ده څنګه دا بیا ووایه دلته د بلا شپې ځکه ډېرې شوې دلته د بلا نه ورکه لاره ده او ولې دا پتا پکې دا څه وشو ولې پاکستان ورکه لاره ده او اخري بیت ته چې ورک نشي بیتابه چرته لاړ نشي ورک نشي بیتابه چرته لاړ نشي ورک نشي بیتانه ورکه لاره ده ما چې ویل چې ما نه ورکه لاره ده میا او د مولا نه ورکه لاره ده نو دغه بیتونه ورا سره د سیاست باندې بیا به م راګرځو درته مهرباني عظیم الله وفا د هم د باندر د علاقې دی او د سره به نور شعرونه به یې در سره خپل لیکه پردي مهرباني ما یو نوی غزل لیکلی دا به درته ووایم مهرباني چې زړه مې په سینه کې په لړزان شي چې تا ووینم زړه مې په سینه کې په لړزان شي چې تا ووینم ورک رانه قسم دی چې خپل ځان شي چې تا ووینم او ویلې جدایي خو رانه سم خرابه کړی لون مې په سروخ خدا ګریوان شي چې تا ووینم او ما ویل چې د مینې یو اظهار مې درته کړی وای ډېره زیاته مننه ما ویل چې د مینې یو اظهار مې درته کړی وای هسې مې په زړه باندې ارمان شي چې تا ووینم او غلی غلی پټ د دیوالونو خواته ژاړم پټ د دیوالونو خواته ژاړم ورک مې په همدې ځای کې خفګان شي چې تا ووینم
او زه زم وفا به مړه خود لیونه کېږم زه عظیم وفا زه زم وفا به مړه خود لیونه کېږم ذهن مې په سوچ کې بند دیوان شي چې تا ووینم ډېره زیاته مننه د یو غزل و بس مهرباني یو بل هم درنه ورځه یو بل هم درنه اورو شینا راځه ته څه لرې زه به یو څو بیته ووایم که نه وایي دې وږو باندې اوس موږ نه شهادت کېږي ښه بېتابه تېره ورځ ستا راډیو کې یو څه ویلي وو هغه شینا شي را یادوي هماغه راته ویې بنډار کې څه شی مې ویرېده ته ځه در یاد شو اوس داسې نیمتر را یاد شو که نه داسې دی چې عجیبه مسلمانی ده مړه دا کلیوالي ده عجیبه مسلمانی ده مړه دا کلیوالي ده په یو چم کې سره اوسو ستاسو غر ته دروازه ده زمونږ خوړ طرف ته کور دی په جیګ ځای باندې ودرېږه نور د هغې په ځای یو بل غزل ووایم چې ستا پوره وشو یو کال اختر ته راشه ستا پوره وشو یو کال اختر ته راشه مړه نور دی ډېر وبال اختر ته راشه جګه ونه کې به لویه رسۍ واچو زانګو دواړه به پټال اختر ته راشه د ښارونو به لا څرنګې اختر وي دغې خړ پړ کلیوال اختر ته راشه او د پردي وطن ګردونه به د مخ نه پاکومه په دسمال اختر ته راشه رحمان ګله ما له دوه شیونه راوړه یو بنګړي راوړه بل شال اختر ته راشه زړه پرې سپکېږي دا مې خوښه ده همدا واخلم زړه پرې سپکېږي دا مې خوښه ده همدا واخلم زه چې غمونو ښار ته لاړ شم نو ژړا واخلم نستي دې ورکه شي بنګړي مې هم په کرز راوړل نستي دې ورکه شي نستي دې ورکه شي بنګړي مې هم په کرز راوړل خیر دا ته واچوه کالي به درته بیا واخلم جیب کې مې 2000 روپۍ دي حیران کړی جیب کې مې 2000 روپۍ دي حیران کړی یم چې پور پې واخلم او که کور ته پرې سودا واخلم ته بیا ووایه جیب کې مې 2000 روپۍ دي حیران کړی یم چې پور پې خلاص کړم او که کور ته پرې سودا واخلم د شین اسمان لاندې په شین ځنګل کې شین ظلم دی د شین اسمان لاندې په شین ځنګل کې شین ظلم دی سرتیری مړ دی او مسکا پکې ژوندی پاتې ده او د پښتنو په قتل عام خاموش ملک او مولا په قتل عام خاموش ملک او مولا له تاسو دومره ګیلمن یم چې حد نه لري زنګېږي را زنګېږي منظم په لاره نه ځي زنګېږي را زنګېږي منظم په لاره نه ځي ته وګوره دا وړکې بیخي سم په لاره نه ځي مونږ ټول ورته ولاړ لاس په سینې په احترام یو خو دلته کې هیڅ مشر محترم په لاره نه ځي او شرف خپل بایللی په څلورو روان شوي خاوند د آدمزاد دی د آدم په لاره نه ځي او دای به د اسلام خو عمل ته چې ګوري روان وي ترکستان ته د حرم په لاره نه ځي ټوپک باندې مین دی په جګړې عقیده ده افغان انسان خو ځکه د قلم په لاره نه ځي او ټول دا وایي دا شوخ دی دا د ښکلو مزاحم دی ټول دا وایي دا شوخ دی دا د ښکلو مزاحم دی هادي ځکه یې څوک در سره سم په لاره نه ځي شینا نور څه لرې وایي څه غریبۍ ووژل څه د خدای عذاب یوړه څه غریبۍ ووژل څه د خدای عذاب یوړه د مور 15 زامن 15 واړه سیلاب یوړه پښتنې
پښتنې پیغلې بې پلاره کړې بې وروره یې کړې پښتنې پیغلې بې پلاره کړې بې وروره یې کړې سرتورې ناستې دي پړونې پنجاب یوړه د پښتنو خاورې بدبختې که جنت شي اوس څه د پښتنو خاورې بدبختې که جنت شي اوس څه جونې رواج مړې کړې زلمي مو انقلاب یوړه حالاتو جنگ چغې وکړې بې سودواله خو زه حالاتو جنگ چغې وکړې بې سودواله خو زه خلکو وسلې جومات ته یوړې مأره باب یوړه زړونه مو بې شوره بې ازاره ګینې مات دي زړونه مو بې شوره بې اوازه ګینې مات دي ګرځو چې ماښام د تش سرک په غاړو غاړو سترګې مو د ښار د نیمو شپو غوندې بې خوبه شونډې مو د دښتې د ګلونو غوندې شاړې او زه وایم چې دا به یې وروستی کړو چې خړه څېره او دا رټه رټه جامې ګوره خړه څېره او دا رټه رټه جامې ګوره غربته ما به په یارانو ته شړې ګوره واه ته بیا وایه خړه څېره او دا رټه رټه جامې ګوره غربته ما به په یارانو ته شړې ګوره له قتله پس راشي او ډمې ته غوسه کې وایي دا ناروا وه چې محفل ته ګډېدې ګوره له قتله پس راشي له قتله پس راشي او ډمې ته غوسه کې وایي دا ناروا وه چې محفل کې ګډېدې ګوره مینه که دا وي نو په مینه باندې اور پورې شه دا ننګي به یوه ورځ ته رانه خورې ګوره دا چې له تا لاړ شي بیا سر په دیوالونو وهي د خپل مین هره خبره به منې ګوره داسې محفل کې به نو خود ما نه ژړا کېږي داسې محفل کې به نو خود ما نه ژړا کېږي ته دا رباب ګوره ملنګ ګوره ټپې ګوره یرغل په یو لاس باندې ښکلی دی له لاس نیولې او په دې بل کې زونډي والا تسبیح ګوره دوی د الله د بندګانو حق په ځان نه مني تا ته چې کوم خلک درځي ډېر مدینې ګوره او یوه موچکه ده خو ورېږه چې خلاصه شي ترې یوه موچکه ده خو ورېږه چې خلاصه شي ترې یرغل بې شرمه دی د راوړي بیا د شپې ګوره او دا جنتي غېږه یو وخت زما وه هغه دی اوس پکې واړه ګرځوي ښه بېرته وفا نه مونږ ټول خو نه شو ویلی او دې جینۍ چې دغه لور پکې دې جینۍ چې دغه لور پکې نیولې یو هلک د دغه خېږې په ارمان ده څنګه دې جینۍ چې دغه لور پکې نیولې یو هلک د دغه خېږې په ارمان ده ښه مهرباني درې بهترینو چې د زړه په کور کې به دې وساتم خوندي جانانه د زړه په کور کې به دې وساتم خوندي جانانه د زړه په کور کې به دې وساتم خوندي جانانه دا تور ویښته به درته سپین کړم بندي جانانه او کټکړۍ دې د لاسونو نه آزادې شولې کټکړۍ دې د لاسونو نه آزادې شولې بیا یو ځل راشه زما غېږې ته خالي جانانه ستا ځواني تورو تمبو شاته تورو شپو خړه ستا ځواني تورو تمبو شاته تورو شپو خړه زما ځواني خو د بېلتون اور سوځوي جانانه درې بیته وبس ډېره مننه نو قدرمنو مینوالو دا اوس زمونږه د مازدیګر بنډار چې دام یو تاریخ دی ژوند تېرېدو والا دی بیرته نه راګرځي د دې لحظو به هم بیا ارمان کېږي کلونه پس یا څو ورځې وروسته د دې لحظو د بیرته راتګ په هر څومره قیمت چې پرې شي بیرته نه راګرځي په دې هیله چې تاسو به هم د ملګرو د شعرونو د انتخابونو نه او د ویلو نه خوند
راشه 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 لالیا زدی دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا راشه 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 لالیا زدی دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا زما د څه وکړل چې لاړې لالیا یا زما د څه وکړل چې لاړې لالیا راشه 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 لالیا ځان دې په خپله بې دیدنه کمینا لالیا راشه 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 لالیا زه دې دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا ستا فرمایشو ما پوره که لالیا ستا فرمایشو ما پوره که لالیا راشه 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 لالیا تورې جامې په ګرمۍ چا اغوستې دینه لالیا راشه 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 لالیا زه دې دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا د پاسه شنه کاڼې راوري لالیا د پاسه شنه کاڼې راوري لالیا راشه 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 لالیا جانانه ته که پیریان راغلي دینه لالیا راشه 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 لالیا زه دې دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا یا چیلم د غره په سر تازه که لالیا یا چیلم د غره په سر تازه که لالیا راشه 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 لالیا زه بس کروټې په نتکۍ درخېژومه لالیا راشه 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 لالیا زه دې دیدن په تمه شپې سبا کومه لالیا ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر جارو په منځ دالان کې پرېږده جارو په منځ دالان کې پرېږده په کوڅه تېر شو یار دی بل وطن ته ځینه که چېرته کېږي را واپس شه قسم دی یاره ځمکه ځای نه راکوي نه او د کټ په لنګه راته ناسته د کټ په لنګه راته ناسته کیسې دې زر زر خلاصوه بې خوبه یمه او د یا قربان اواز دې ټیټ که د قربان اواز دې ټیټ که رباب دې مات شه په لمانځه ولاړه یم باندې ټپو د تاسو نه اجازت او د الله پاک